بسم الله الرحمن الرحیم. زه محمد اسلم د محمد یوتک لیسې لابراتوار ته ښه راغلاست وایم. نن موږ غواړو چې د اکسیجن د استحصال په هکله یو تجربه ترسره کړو. عنوان مو دی اکسیجن. موخه یا هدف مو دی د اکسیجن استحصال. مواد او سامان چې په دې تجربه کې پکاریږي: هایدروجن پر اکساید لاسسی، د غوایي میده سوې اینه، هاونګ، استوانه، شامپو، اورلګیت. اول د واره د غوایي اینه راخلو، په هاونګ کې ښه میده کوو چې دلته موږ مخکې لا میده کړې ده. کله چې مو هغه ښه سمه میده کړله، بیا هایدروجن پر اکساید راخلو. هایدروجن پر اکساید راخلو، دغه استوانه‌یي لوښي ته وراچوو. بیا په کاچوغه باندې اینه راخلو، دا اوبو ته یې وارې وراچوو چې اوبو کې ښه سره یې لاس وله، بیا هلته وراچوو. او دغه ته یو څه شامپو وراچوو، یو څو څاڅکي. هغه د دې دپاره چې کله اکسیجن هلته تشکیلیږي، هغه باید د منځه ولاړ نه سي. یو څه رڼا چې وکړي هغه خواته ودرېږي. نو دا اینه وراچوو، ښه بیا ولړئ. وروسته بیا کوښښ وکړئ چې وواچوئ. دغه شی چې تاسې وینئ، د دغه کوبۍ په منځ کې اکسیجن دی. بیا وروسته موږ تاسې البته که چیرې کوبۍ یې ښه غټې وي، نو بیا دا تجربه ډېره ښه ترسره کېږي. خو که چیرې نه و، نو بیا زموږ ته تجربه ممکن نه شي ترسره. موږ به کوښښ وکړو، خدای دې وکړي چې هغه کوبۍ یې ډېرې کمې، البته شامپو موږ ډېره وراچولې ده. نو معادله یې دا رقم ده چې هایدروجن پر اکساید، هایدروجن پر اکساید، البته د غوایي اینه چې د کټلیز په توګه کار کوي، پر اوبو او اکسیجن باندې بدلیږي. دغه اکسیجن زموږ ټوز د نن ورځې هدف دی چې هغه وګورو چې رښتیا په دغه کوبۍ کې اکسیجن دی که نه دی. اوس راځو دغه د اورلګیت خاشه لګوو. البته اورلګیت خاشه خو موږ نه لرو، د جارو سمه یو غټه خاشه رااخیستې ده. هغه غواړو چې اور واخلي، بیا چې دا سر یې د سکور پره کم سي، بیا دی مړ کوو، باره یې وروسته هلته نږدې کوو، بیا هغه یې لګوي. چې دته یې ورنږدې کړي، البته دا په دې خاطر سم نه پکې مشاهده کېږي چې کوشش کوو چې وینئ اکسیجن چې مړه خاشه څه پکوي لګوي. دا اصلا په دغه کوبۍ په منځ کې اکسیجن وجود لري.
اول واري په دې خاطر نه لګېده چې هلته اوبه هم پکښې ګډې وې چې اوبه دا خاشا مړه کوله که موږ